دینا شل پنځش پیټه وړلې طالب کې پیټه درکړې ده نه درکړې نو بیا د دې تاسو کا د شلو زرو هم تینا دې ټیمې تنګي چې کم دنو دا وړلې او جنگې مرل غرزولې ده دا میا شونی مده دوی دا روزګار دی اګران کوم کو سلامونه کوم ال افغان شیرپویم کیمرمن دا سریا سرخان دی دا بازو امونه چې ځانګړي حیثیت لري په ټول نړۍ کې په دې ورځو کې به هر ملکونو تم دغه گیفتونه دي او اوسم یو ځای کې ومنو یو کس وی ما د شپږو زرو واغستل صرف پیټه بل یو ملګری دا تو زرو واغستل دا وی سوی په اسلام آباد تو اسلام آباد توړم دا تیر کال په نسبت باندې دې کال چې کم دنو ام ګران دی او ما وز دې ماشوم سره خبره کوله چې دا سټال لګولې ناغوي چې دې پرې په باغ کې امونه کم شوی دی ونن مهمه خبره سزه دا کومه چې تنګي غو ترقی وکړله د تنګي ټیمه چې کومه داغه د ګډوډۍ ښکار ده خو هغه راځي او د دې خلکو نه بطور بتا پیټه وړي دا د دې خلکو الزام دی او بیا روزانی صاحب سره زر زر روپۍ جرمانه کوي او دونه درې زره پنځه زره دوه زره دا چې کوم دی نو دا جرمانې لګوي نو دا انتخابي ظلم کوي او زه تحصیل ناظم ته هم بیم چې روزګار خواسم خلکو سره نشته دی دا چې څوک تنګوي نو د دې دغو کې دا وګورې 3000 لیست دی دا وګوره تا په 3000 دی پس دغه شیدې ترې پکې لګولې دي دته دې بجلی راوستې ده دلته دا جنګې جوړه کړې ده د سفر باندې ولې دا کوي تا چولې دي دا لرګي ورله تار وړې دي د داسې څه خلاف ورزي کړې ده خو د باغ نه هم را کوس کو او دلته کې دی کې واچو او دا خرڅی او بیا چې ته جرمانه ولګې نو بیا په دومره دوړه دمکه واچې چې بیا دې نه پیټه مچته کې دا تنګي ټیمې ښه اوس خو زه د ټیمې والا نه په دې کې تپوس کوم او د هغه نه موقع بلم نه هغه وچېر ده دا ما په دې باندې جرمانه لګوله چې ده به ځان ته چړقونو کړی او دې چې کوم دی نو ده را سړک نه دی بند کړی دې په کارو چې په دې سړک باندې ده دغه لګول وګوره دا سړک دی په دې سړک هم چې کوم دی دا مومن ډیم ته هغه کار روان دی د شمشتۍ په چال باندې اتمنځو سړک خو الحمدلله موږ وکوم دا مومن ډیم والا دا کنوی په راځي خو دا وګوره دا څومره فاصله ده د سړک نه څومره لرې چې کوم دی نو دار په دې باغ کې دا سټال لګولې دي او د دې باوجود چې کوم دی ته راځي او دې جرمانه کې او دا ډیپه چې کومه دا ځان تخپل دغه کړې دا وګوره دا انتخابي ظلم چې کوم دی نو دا دلته کې کیږي نو د دې ظلم دی مخاوني ولې شي او دوی وی ما دا پس ډیر سوال جوابونه کول خو بي تاسو نن موږ راغلو په دې باندې مې رپورٹ ټي وی له جوړو اردو ټي وی له نو دوی چې راته را پر یاد کو ډیر زیات خپه شو چې دا روزانه دا خال دی دوی سره دا ظلم روان دی او دا صرف د دوی خبرې نه دي دا دا ټولو دغه والا غدې د دوی د لاس هغه هغه جنگې د ټیمې والا د لاس وره هغه د جنگې ختم کړو ګوره دا د دوی ټیمې د ظلم د پرده سي ده کنه دا د غوی د ظلم د لاس چې کم دی دا وګوره دا امونه چې کم دی دا قدرتی دلته کې د میاګانو دا باغونه دا بوټي دار زنه چرولې دي او دا بازو هم دا یو ډیر زبردست هم دی دا کوم هم دی سیبا انور ټول دی دا غامونو بچا کم یو دی دا مونو بچا دا یو دا د مونو بچا زه همیشه چې راشم نو زه د مونو بچا چې کم دی نو زه هغه خورم دا سی بل ام خورمم نه زه زه مزه چې خورم چې ما سومره کتون کې دي چې دوی هم را سره خوري او ټیمې والا ته مې مچو ورسم مزه کی تا غوم پیټه وړلې دي کنه کوړ ته دا لري په بچو خوړلې کنه دا چې څوک یې چې خرسي دا غدړل نه دغه ته عام خرم کنه خو زی اجازه ته لمه زکه چې دا غړل چې کم دی چې په یو ما ته اجازه نشته دی او دا غړل ته په درد ملاویږي د خدای تعالی بندي کارو آرام وړه آرام سیستم روان دی بیا و یې نور به مکو ته د دې ځنه چې کم دی نو انخته او پیټه وړي او جرمانه کې دا رسید دا درې زره بدی سونه کې ګټي سونه وخت کې به ګټي ام دې پرې په باغ کې ګرام دی او بل دادا چې ام دې پرې کم شوی دی د دې په وجه باندې ام ګران دی خو موږ اوسه ستاسو د قصد ته وجه کم دی نه ایا ملګری مراد سنگ خیر دی امون لرال واقعي نامونه بچا دی او بس ډیر په شوق بم خوړل خو خپه بس شو خپه پدې شو چې دا ټیمې والا دې سره ډېر زیاتې کړې ډېر بد حال دي اګران کوتون کو دا تنګي د ټیمې ظلم او بربریت او جبر دی ولا پټاله باندې دا ټول والي دا غزنه مرتل نه خو ته خو نږدې لګرا لمه
نو دلته اوس پخپل چې کم دې دغه دی جوړه ځان لا دغه یا میا شونی مچ کم دې خلکو ته د روزګار مل مقام له شي دا بازو د امونو نه او دوی باغې کم تان کوي دا د سنگ غورځې دلته دا دارال بس دلته من تلغو کو دا لر کې د نن خورور نه دی خو نو لاول خې پیټې خو یو لاغړه چې بیا رال دې 300 روپیا واغښې به پټرانې نه سو پیټې خو جوړې یار یو شل پیټې وې خو ډکه هوته شي سر ډکه هوته شي دا دې ټیمه والا ار سي خې جوړ ہاں سو نه پیسو هم نه به د نوړلې یار کم اس کم د 15 20000 روپیا مونږ به وړي او د 40000 روپیا مال هغه ما په منډه کې 15000 روپیا خرڅ هغه واپس سي منډه تم یو واپس سي 15000 روپیا خرڅ کو دا چې دا خو غرزول ها تم دل غرزو ا واپس سي مال چې کم د 40000 روپیا مې وړي هغه ما منډه ته وړم 15000 روپیا خرڅ ګران کوتون کو دا ظلم وګوره دا بربریت وګوره ڈی سی سے دینا شل پنځیش پیټه وړلی طالب کی پیټه درکړې ده نه درکړې نو بیا د دې تاسو کا د شلو زرو هم تینا دې ټیمې تنګي چې کم دنو دا وړلې او جنگې مول له غرزولې ده دا میا شونی مده دوی دا روزګار دی اصل خپل سوچ کې دا ما چې سونه کتون کی دا ظلم دی خو نه دی دا جبر دی خو نه دی دا بربریت دی خو نه دی په دې ریاست کې خو چا ته روزګار نشته چا ته وسایل نشته چا تسکل نه ورکي خلک بهر ملکونو ته تختی دی خلکو ځان له روزګار روان ک د غامونو باغ ځان له والی دلته خرسي ینه وګوره دا وګوره ها دا دی دی دا سرکاري دا سرکاري ونه ده د دې دا د غزې چې کم دی دا د جوړ کړي دي سړک چې کم دی زه به تاسو ته سړک خیمه دی وګوره سړک دا دی نور هیڅ خبره نه وا خو دوی بلیک میل کول د دوی نه امونه زیات وړل ٹیمے والا تنگی دا داغی بربریت تر تخیم داغی پا وجہ باندے نوم غور درزی ہے چاچی دا سوک راغلو نومے نو ورزی نومے نو ورزی دا تا خیر دا زدہ یو بشتو پا سلامی کوما چی تا با بچول دی غریبانا نو خلکو دا دا غوڑلی دا مونہ با دی وڑلی او دا خلک پا دی نکی چی بے تنگ کئی خو زد دوی تا داویم چی دی پیرے تنگ کڑے تنگ او دی پیرے دا پسرال لما تا با ڈاریک کال کوئے او بیا به دوی سره حساب کتاب کو نوکر نوکر وی ها دا نه زمونږ نوکران دي دا نن چې په زوال لاغلی په ټیمه ولا وی تنخواګان نشته وسایل نشته دا ستاسو د دې ظلم او بربریت په وجه باندې چې د غریب سړی گاډه چر د سیم ته ورځوي او هغه پروت اور سره تنه کوټه یو سه چرته ولا نور غریبانو چې کم روزګار دی غول او کې دا ډیر انتخابي ظلم شوی دی په دې راته ډیر زیات خفګان مې لوشو یا دونه ظلم نو پکار